لوی صدمه لوی غم بغوی عزتمندو هغه زمنګ تاسو مربی او محسن زمنګ تاسو دور او مرشد زمنګ تاسو استاد دغه وخت امام ابو حنیفه دغه زمانی امام ابو بخاری بغوی عزتمند منګ دا غوی د فیض او د شربت نه محروم شو دا غوی په غم په سلسله کې راغوت شوی الله رب العزت حضرت دغه بابا جی سے مغفور و مرحوم وګرځي بغوی عزتمندو نن به دغه پنډال کې دا د لنګونو په تعداد کې چې کوم خلق موجود دی دا د حضرت شیخ روحانی اولاد دی او د حضرت شیخ صاحب جنازی او دی آخری آغی تر آجر شوی دی لفظو عزت مندو دا هر ملگیو دا خواهش و تمنا دا چه دا حضرت شیخ سے دا آخری رخصتی و دا جنازی دا عمل دا پا ترتیب سر ہوشی پا نظم زبط سر ہوشی نظم دا هر ملگرینا دا حضرت شیخ سے دا دا غکاروان و دا قافلی دا هر سپائینا دا هر شاگرد و دا هر مدد نبض دا ترفاسکم چه دا سر نظم زبط مظاہراو کی شاک زمنگ ملگری نعمت برکات و ملالی ادا ہوئی کو حضور اقدس کی درخواست کم چاہوئی تشریف راوڑی و دخول و خیالات نمان گوڑی اللہ مولقا الحمدللہ وقفا وسلام علی عباده بہترمہ برادر مندر زمنہ سبنازر ملک جرنیلی سپاہ صحابہ مغلب از اللہ تعالی به دنیا کې څه خوشالي ملاوي امیر رحمت الله علیه او سرپرس عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نا خلق چې تمشي نو مونږ ته راځي دا علماء دیوبند مونږ ته راځي علماء دیوبند چې د مسلې سودا بشو زمونږ علاقه اخیری شیخ العزیز حضرت مولانا محمد زکریا رحمۃ اللہ شاگرد رشید مناظر ملت شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا حم اللہ جان صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ شہادت حرم احترام سرا انتظار ہر طرف سے انسانان و سمندر حضان و بڑی حالات مظاہرے سے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کم نظم و نسب قائل ہوا کا نظم و نسب قائم ہوتا ہے اللہ و بخا اللہ نے چار چاکو راج انسانان و تغیر داتول دخل مغفرت نکار حاضر شیل اللہ مو بخا دیر احتیاط نکار و آخل و دیر نظم و ضبط مظاہر ہو کہ اللہ مو بخا سند حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ زمانگا اتاو سرد آخری ملاقات تے دیر ملاقات کے دیر ادب مظاہر ہو کہ اللہ مو بخا دیر ادب مظاہر ہو کہ اللہ مو بخا اللہ